په راتلونکو دوو ورځو کې ولسی جرګې ته د مهمو وزارتونو لپاره د کاندیدانو معرفي کېدل. کابینه بخشی اما اساسیش انشاءالله شاید امروز سبا از طرف رئیس جمهور رئیس جمهور اعلام شود. بخشای کلیدی امنیتی و اقتصادی شاید در یک دو روز اعلام شود. په دانګام پیچلې برید او د مشرانو جرګې خبرګون شومان هیڅ معلوم نه لري چې طالبانو سره دی دوی مړ شو ژوند دي او په نیویارک کې د وسلوال په برید کې د دوو پولیسو وژل. د لوی او مهربانه خدای په نامه ډیر قدر منل لیدونکو سلام. نن یک شنبه درمل مریض کال د لیندې دی شمه چې د 2014 میلادي کال د دسمبر له 8 نیټې سره سمون خوري. ستاس د روغتیا او سلامتی په هیله پام کړئ. د دې محل بشپړو خبرونو ته د ملي والد حکومت د اجرایه رئیس دویم مرستیال محمد محقق وایي چې په راتلونکو دوو ورځو کې به د نهو مهمو او کلیدي وزارتونو لپاره د ولسمشر او اجرایه رئیس لخوا کاندید وزیران د باور رایې لپاره ولسي جرګې ته معرفي شي. د هغه په باور د پاتې وزارتونو لپاره د کاندید وزیرانو په غوراوي هم جدي کار روان دی. په داسې حال کې چې رسنیو د یو شمېر کسانو نومونه په ډاګه کړل چې ښایي په نوې کابینه کې ځای ورکړل شوی وي، خو ولسمشر ته نږدې سرچینې د ډول ریپورټونه بي ساي بولي. په داس حال کې چې د نوې کابینې د معرفي کولو په حکله د ولسمشر او اجرایي رئیس د وروستۍ ژمنې پای ته رسېدو ته یوازې څو ورځې پاتې دي، د اجرایي رئیس دویم مرستیال محمد محقق وایي چې تر راتلونکې سې شنبې به ولسي جرګې ته د مهمو وزارتونو لپاره کاندید وزیران معرفي شي. موضوع کابینه بخشی اما اساسیش انشاءالله شاید امروز سبا از طرف رئیس جمهور رئیس اجرایی اعلام شود. بخشای کلیدی امنیتی و اقتصادی شاید در یک دو روز اعلام شود. باقی ماندهش هم بخیر تا ظرف یک هفته در روز دیگر انشاءالله نهایی میشه. دغه په وینا په لس ورځو کې به د کابینې ټول غړي مشخص شي. په همدې حال کې د یو شمېر رسنیو لخوا د نوې کابینې د احتمالي غړو په هکله خپرو شوو رپورټونو ته په غبرګون کې ولسمشر ته نږدې سړی معین مرستیال وایي چې دغه رپورټونه ټول بې بنسټه دي. گفتگوها روی اشخاص بین رئیس جمهور و رئیس اجرایه ادامه داره اما دقیق نشده. امید میره که تا آخر هفته جاری یک بخش از کابینه برای ولسی جرگه افغانستان معرفی شود. لبل خواه ده نوی کابینه زند ده ملی شورا غړی پندکنکی کردی او وایی چه ده ولسمشر او اجرای رئیس ترمنز اختلافونه ده کابینه ده زند لامل شویدی. هنوز جنجال های میان دو تیم در مورد کابینه نهایی نشده، زیرا شما میدانید که در تیم ها هم شاخه‌های مختلف بوده و اونها هر کدامشان وزارتخانه ها را دعوا دارن و این مسئله واقعا یک مسئله مشکل است. مطابق وعده هایی که به مردم افغانستان داشتند و دارند، هر چی زودتر لیست اعضای کابینه را به ولسی جرگه شورای ملی افغانستان جهت رای اعتماد معرفی بکنند. خلق له ولسمشر او اجرایی رئیس څخه غواړي چې خپل منځي اختلافات حل کړي او ژر تر ژره کابینه جوړه کړي. غواړم از حکومت وحدت ملی است که کابینه را به زودترین وقت اعلان کنه که امی مشکلات در افغانستان خلاص شود. هر چه زودتر امی به این مشکلات به این چالش پایان دهند، امی کابینه را اعلان کنند. این رئیس جمهور با رئیس اجرایی هر چه زودتر به این اختلاف نظر خود پایان دهند که مشکلات مردم رفع بشه. د ناامنۍ زیاتېدل او د سوداګریزې راکړې ورکړې پیکا کېدل هم د کابینې له ځنډ سره تړل کېږي. تر دې مخکې ټاکنیزو لانجو هم د هېواد په امنیتي او اقتصادي حالاتو ناوړه اغیزه کړې وه.
د حکومت اجرائیه رئیس دویم مرستیال محمد محقق د ولسی جرګې د رئیس هغه څرګندونه رد کړې چې ګواکې د ملي یووالي حکومت د امریکا په سفارت کې د امریکایانو لخوا رامنځته شوی دی. د محقق په وینا د ملي یووالي حکومت د رایو پر بنسټ رامنځته شوی، خو نوموړي زیاته کړه چې نړیوالې ټولنې د ټاکنیزو شخړو د حل لپاره منځګړتوب وکړ. محقق د افغانستان د روانې جګړې په هکله د ملي یووالي د حکومت د پالیسۍ مهمه برخه ده او ښوده چې په وینا د افغانان و قاتلان د دوی دښمنان دي. د روان کال د ولسمشیزو ټاکنو د شخړو پایله دا شوه چې د نړیوالو په منځګړیتوب د اشرف غني او عبدالله ترمنځ د سیاسي توافق په پایله کې د ملي یووالي حکومت رامنځته شو. د دغه حکومت په څرنګوالي د نیوکو په لړ کې دا ځل د ولسي جرګې رئیس په زغرده وویل چې د ملي یووالي حکومت د اساسي قانون په خلاف په کابل کې د امریکا په سفارت کې رامنځته شوی دی. حکومت وحدت ملی افغانستان بر مبنای قانون اساسی است؟ مبنای قانون اساسی را داره؟ بنان حکومت قانون اساسی یک حکومت اجباری ساخته امریکا در داخل سفارت امریکا بود. د ملی یووالي د حکومت د اجرایي رئیس دویم مرستیال محمد محقق د ولسي جرګې د رئیس دغو څرګندونو ته په غبرګون کې وایي چې د ټاکنیزو شخړو د حل لپاره د نړیوالې ټولنې منځګړیتوب باید په لاسوهنه تعبیر نشي. مردم افغانستان رای داده، خو یک پادرمیانی دیگرام کرده، شاید همی یک سوی تفاهم وجود آورده باشه که دیگر آیی را جور کردن نخواه. اصل گپ خانموسته که هر دو تیم در انتخابات رفت اما مردم رای دادن. او یک میانجیگری دوستا هم او که مشکل ایجاد نمیکنه. په داسې حال کې چې د نوي حکومت د رامنځته کېدو راوروسته او د نوي کابینې د ځنډېدو سره په یو وخت کې په هېواد کې ناامنیو او جګړو زور اخیستی، خو ښاغلی محقق وایي چې د ملي یووالي حکومت د روانې جګړې او ناامنیو په هکله ځانګړی او روښانه پالیسي لري. دی وایي د افغانانو قاتلان د ملي یووالي د حکومت دښمنان دي. د رئیسي حکومت جناب رئیس جمهور و رئیس اجرائیه اظهارات روشن را کردن. جناب رئیس جمهور هم گفت که من هیچگاه قاتل مردم افغانستان نمی بخشم و قاتل مردم و کسی که قاتل است و دشمن است. کسی هم دی ملی یووالي د حکومت جوړښت په هکله د ډاکټر اشرف غني او ډاکټر عبدالله ترمنځ سیاسي توافق شوی، خو لیدل کېږي چې د کابینې په جوړښت کې د دوی ترمنځ سختې ناندرې روانې دي. دغه حالت خلک اندېښمن کړي او د ولسي جرګې تند غبرګون یې راوپاروه. د مشرانو جرګې غړي وایي پاکستان د کنړ په دانګام د پرله پسې بریدونو له لارې غواړي په دغه ولایت کې د اورپکو لپاره پټنځایونه جوړ کړي. دوی وایي چې پاکستان په کنړ مخامخ برید کړی چې په وینا یې په دانګام کې حالت ترینګلی دی او د څه باندې یوې اونۍ راهیسې یو شمېر ښځې او ماشومان د وسله والو طالبانو په محاصره کې دي. د کنړ په دانګام ولسوالۍ د وسله والو مخالفینو له برید څخه لس ورځې تیریږي او لا هم جګړه روانه ده. د مشرانو جرګې او شمېر غړي افغان حکومت په لټۍ تورنوي او وایي چې په دانګام کې حالات ترینګلي دي. خلک هماغسې په محاصره کې دي. تقریبا جنګ اتمې یا نهمې ورځې ته غځېږي چې د ماغه کلو ښځې او ماشومان هیڅ معلوم نه دي چې طالبانو سره دي، دوی مړه شو، ژوندي دي، بندیان دي، چې څه موضوع ده تر اوسه معلومات نشته. تیاری نشته چې بمبار وکړي، نور اساسیه تیاری درته نه کېږي. په بده ورځ اخته یو نو که حکومت دا توانایي نه لري پیش، ولې بې دا خلک وژنې؟ بې ځایه خواران مخکې شوي، په خدای باور وکړه پیش څوک لی کومک له ډوډۍ نه شي رسولی. د مشرانو جرګې غړي زیاتوي چې پاکستان د کنړ په دانګام مخامخ برید کړی او غواړي چې دغه ولایت د اورپکو لپاره خوندي ځای بدل کړي. ولایت کنر ایجاد شده، تروریست تربیه میکنند، تروریست آماده میسازند، مسلح میسازند و در برابر مردم افغانستان از او استفاده میکنند. پاکستان او پاکستانی طالبانو عملا د کنر په خاوره باندې یا د دنګام ولسوالۍ باندې مستقیما برید پیل کړی دی. چون مداخله صریح پاکستان معلوم دار است که وضعیت امنیتی افغانستان را خراب بکنه، در این قسمت حکومت وحدت ملی باید یک تجدید نظر بکنه. دوی د افغانستان، پاکستان او ناتو د ګډو پیلیدونکو عملیاتو په هکله هم نیوکه وکړه او زیاته یې کړه چې پاکستان باید په خپله خاوره کې د اورپکو او ترهګرو مرکزونه ونړوي.
دشمنان میخوان از این وضعیت یک استفاده دیگه داشته باشن، اوزار بسیار مختل نشان بتن، وخیم نشان بتن و طور نشان بتن که از این طرف هم مداخله صورت میگیره. در حالی که ما شما قطعا اول جانبدار مداخله نیستیم. د طالبان او د القاعده مصران ډیر په پاکستان کې په ډیری د پټابات او نور د ایسای په بغلو کې دي. دوی د حالت عملیات شروع کړي کونړ او خپل سرحدي سیمې د موږ سره پرېږدي. له څو کلونو راهیسې پاکستاني پوځ د افغانستان په ختیځو ولایتونو د توغندیو بریدونه هم کوي چې زیاتره دا توغندي په کونړ ولایت راپرېوځي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي چې په ولسي جرګه کې د ټاکنو د قانون د تعدیل لپاره ناقانونه هڅې روانې دي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس یوسف نورستانی وایي چې د راتلونکو ټاکنو د ځنډولو او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دندو او واکونو د قانون د تعدیل ټولې هڅې د فساد زیږنده دي او د مشخصو سیاسي موخو لپاره دا هڅې کیږي. په ولسي جرګه کې د ټاکنو په قانون بحث ته تیاری د ټاکنو د خپلواک کمیسیون غبرګون راپارولی دی. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون وایي چې ولسي جرګه د قانون خلاف غواړي چې د کاري دورې په وروستي کال کې د ټاکنو قانون په اجندا کې شامل کړي. د تقنینیا دورې په وروستي یو کال کې د انتخاباتو د قانون د بدلیدو پیشنهاد د ملي شورا د کار په فهرست کې نشي نیول کیدلی. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس وایي چې د ټاکنو د قانون د تعدیل لپاره د ولسي جرګې هڅې به دیموکراسي او ټاکنې مسخره کړي. یکی از این ګونه رفتارهای غیر قانونی در روزهای اخیر توسط تعداد از اعضای ولسي جرګه به نام اصلاح قانون تشکیل و صلاحیتهای کمیسیون و کمیسیون شکایت انتخاباتی برا انداخته شده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي که حکومت یې تمویل کړي، دوی تیار دي چې پارلماني ټاکنې په خپل وخت ترسره کړي. کمیسیون مستقل انتخابات مصمم است که انتخابات سال آینده را در زمان قانونی آن مطابق ماده 83 در خلال 30 تا 60 روز یعنی اول سرطان برگزار نموده و از نقص قانون در زمینه جلوگیری به عمل آورد. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس وایي چې له قانون خلاف هڅې د شخصي موخو لپاره ترسره کیږي چې په دې کار سره د افغانستان ثبات ته هم زیان اوړي. زبیر حاتمی چې په میترا تلویزیون کې د کمرمین دنده ترسره کوله، د استقلال په لیسه کې په ځانمرګ برید کې له ټپي کېدو وروسته تېره شپه ساه ورکړه. هغه د استقلال لیسې په ځانمرګ برید کې نږدې زر ټپونه اخیستي وو. د افغانستان د ازادو رسنیو د ملاتړ ادارې د زبیر د مړینې په غبرګون کې د وسلوالو طالبانو ټول خبرونه تحریم کړل او له رسنیو وغوښتل چې له دې وروسته د ملي اردو او ملي پولیسو وژل شویو ته شهیدان ووایي. زبیر حاتمی له ټپي کېدو وروسته لس ورځې په کوما کې وو چې مړ شو. اوس دغه خپلوان او ګاونډیان دغه په مړینه اوښکې تویوي. زبیر د استقلال لیسې ته له خپرونې د تصویر اخیستو لپاره تللی، ناخبره چې هلته به په ځانمرګ برید کې شاوخوا زر ټپونه اخلي او ژوند به له لاسه ورکوي. د زبیر مور د خپل زوی په ویر ژاړي، په سر خاورې دوړوي او د زوی دایمي بیلوالی یې ناروغي لا پسې زیاته کړې ده. پدر هم نداره، مادرش از امو به باد که مرگ پدر زبیر جان بود دیگه همین تکلیف قلب پیدا کرده و در این مدت ما مادرش را فریب میدادیم، میگفتیم اینه خوب میشه اینه. امروز دیگه یه حالت را که میبینم مادرش هم تحمل نداره. زبیر تا دی خپل کور مسئولیتونه ور پغاره و او کور تا دی دوده برابرول داغا پغاره و خبریالان لی حکومت سخه گیله کبی چه دی خبریالان و خندی توب تا پام نکبی. جوانی که دو هفته با مرگ در شفخانه ایمرجنسی دست پنجه نرم میکرد و هیچ نهادی به دادش نرسید. این تاسف برانگیز است برای تمام ما. ما وزارت به نام اطلاعات فرهنگ داریم. نهادهای مختلف اینجا کار میکنند به حمایت خبرنگارا. حداقل به یکی از کشورهای همسایه ای را انتقال میدادند. به هر طریق میشد، به هر هزینه که میشد. از بیر که هزینه گزاف مهم نبود. باید یک صدا به این سیاست نبگوییم همه ما. ما ملت امروز قربانی سیاست دو برادر هستیم که یک برادر در او طرف سرحد میخواه ما را به سوگ دایمی فرزندها و شمشادهای سبز ما بنشانه و برادر دیگر در این طرف سرحد با بیدردی تمام درد ما را نظاره میکنه و کار برای پایان گذاشتن به این سوگ همیشگی ملت و رعیت که
اینا اولو الامرش حساب میشن نمیکنن. خبریالانو د اعلامیه په خپرولو سره د وسلوالو طالبانو ټول خبرونه تحریم کړل او غوښتنه یې وکړه چې وژل شویو خبریالانو او امنیتي سرتیرو ته شهید وویل شي. تلویزیون میترا مجبور و مکلف است و باید حقوق ماهوار شهید محمد زبیر را بر خانوادهش بپردازه. د استقلال پلیسه کې له ځانمرګي وروسته چوپتیا ننداره چې د تیاتر په بڼه وړاندې کېده په واقعیت بدله شوه چې د درویش کلن زبیر د ژوند کیسه یې هم دلته پای ته ورسوله. بهرني خبرونه تر لنډېدمې وروسته. هم اقتصادی خبر د مالی وزارت خبرداری ورکوي چې له درې میاشتو وروسته د دولتي کارکوونکو د معاشونو د ورکړې توان نه لري. د دې وزارت چارواکي له ولسي جرګې غواړي هر څه ژر تر ژره د 2024 کال بودیجه تصویب کړي. په همدې حال کې د ولسي جرګې ځینې غړي وایي په دې بودیجه کې د خلکو اړتیاوې په پام کې نه دي نیول شوي، نو له همدې امله د دوی لخوا ردیږي. دریونه وړاندې د 2024 کال مالی بودیجه د مالی وزارت لخوا مشرانو جرګې ته سوال شوې وه. د بودیجه د مشرانو د جرګې له تصویب وروسته ولسي جرګې ته واستول شوه، خو اوس یوه اونۍ تیریږي چې د ولسي جرګې تایید ته په تمه ده. د مالی وزارت چارواکي وایي د قانون پر بنسټ د مالی کال له پای ته رسېدو 15 ورځې وړاندې بودیجه باید ملي شورا ته ولیږل شي، او د 15 ورځو په لړ کې په مشرانو او د 10 ورځو په موده کې هم په ولسي جرګه کې تصویب او تایید شي، خو اوس دا موده پای ته رسېدلې او د بودیجې برخلیک هم معلوم نه دی. د مالی وزارت د چارواکو په وینا د 2024 کال په مالی بودیجه کې روڼوالی، توازن او ملي ګټې په پام کې نیول شوي دي. خواست مهمی است که هر چه زودتر سند بودیجه به تصویب برسه تا کدام سکتگی در کارها و در تطبیق بودیجه ملی به میان نبیایه. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي د مالی وزارت د چارواکو څرګندونې ردوي. وایي پراختیایي پروژې په دې بودیجه کې نشته، او هغې پروژې چې د روان کال په لړ کې نیمګړې پاتې دي په دې بودیجه کې نه شاملېږي. د دې کسانو په وینا د راتلونکي کال بودیجه د چهارشنبې د ورځې په اجنده کې راځي او د دوی لخوا هم ردیږي. ای بودیجه قطعا بودیجه نیست و به ای اساس ما نمیتونیم ای بودیجه را تصویب بکنیم، چون نیازمندی های مردم افغانستان در نظر گرفته نشده. یو شمیر اقتصادی کارپوهان وایي د دې لپاره چې د دولتي مامورینو معاشونه ونه ځنډیږي ولسي جرګه باید عادي بودیجه تصویب او پراختیایي بودیجه هم د راتلونکي کال په وري میاشت کې تصویب کړي. بودیجه عادي را تصویب وکړن و د بودیجه انکشافي بگذارن بر یک بحث بسیار کلان تا سه ماه بحثش کنن. د 2024 کال بودیجه 458.8 میلیارد افغانۍ وړاندوینه شوې ده، چې له دې جملې څخه 215.8 میلیارد افغانۍ عادي بودیجه او 103.8 میلیارد افغانۍ پراختیایي بودیجه جوړوي. ویل کېږي چې د راتلونکي کال مالی بودیجه 322.2 میلیارد افغانۍ د نړیوالې ټولنې له مرستې او 102.2 میلیارد افغانۍ کورني عواید رامنځته کوي. د هوا د حالاتو اټکل تر لنډېدمې وروسته. پای ته ورسېد لاریانه نیوز څخه دوام لري، خو تر لنډېدمې وروسته.